الحمد لله حمدا طيبا كثيرا كما أمر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر إرغاما لمن جحد به وكفر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق لا يخلق نبي بعده ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمته ولا شريعة بعد شريعته ولا كتاب بعد كتابه صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للاقتداء والاهتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم وقيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم ما الصراط المستقيم فقال ما أنا عليه وأصحابي أو كما قال سيدو سرور محمد نور جان سيدو سرور محمد نور جان بہترو میں تر شفیعی مجرمان جملہ دان آیان حمیل گفتہ حمیل ہست دانا رحمت للعالمین فہو الذی تم معناہ وصورتہ ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مسى يا واسع الكرم مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم درفشانی نے تیرے قطروں کو دریا کر دیا دل کو روشن کر دیا چشموں کو بینا کر دیا کس کی حکمت نے یتیموں کو کیا در یتیم اور غلاموں کو زمانے بر کا مولا کر دیا شوکتی مغرور کا کس ذات نے توڑا غرور منہدم کس نے الہی قصر کسرا کر دیا آدمیت کا غرض ساما مہیا کر دیا
ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا، خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے رابر بن گئی، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا، دل برتا گلدی پیدا پو جہان نشو، او دا سے سوگ دے چستا مختا حیران نشو، چا چستا دگدا یہ لذت معلوم کو، مائل بیا پا بادشاہ دو جہان نشو، دا مجنون دل بر لیلا وازماتی مجنون زکا پوئی پعشق ما پشان نشو، زلیخین بخ زماز کبیدار دی چی پا مصر ستا یوسف دو کلعان نشو، چی پزڑکی میں خار ستا دو کسی مات شو، نبیا ما علمی زڑ پا بلگلستان نشو، تعجب دستا وساستا پا مغوار ما دا مشکل میلا تروسا آسان نشو، دشے دا نسبت دیار حسن تکیگی او وارز کا سوال زما پو بیان نشو، دا محمد امین حلا گی لمن شا کتر یو وخت دی زرزل قربان نشو، ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللهم صل وسلم علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد، افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم عليه. قابل صد احترام حضرت امیر محترم دامت برکاتهم محترم صاحب زادہ صاحب اور محفل حاضر مسلمانان ورنو، د ټولو ناول خدای الله تعالی درگاه کې دس بدوایم چې تاسو کوم دوستانو د قران اورېدو کې اول نه اخره پوري یا نن د اختتامی مجلس ته مو حاضری کړی دا، کریم پروردگار تاسو ټولو ته د دنیا او د آخرت خیر او سعادتونه دی نصیب کی. حضرت امیر محترم مان اولان دی مختصر لیکن جامع طریقے سره تاس تا د رمضان او د خصوصی شپه د قدر داغه فضیلت او ورسره تقاضا او خودلا چې د شپه کې یا د میاش کې بندګۍ او عبادتونه وکړي او پروردگار عالم نه اغواړی، او کریم پروردگار چې دا تاسو کومو دوستانو ته د دې عبادت دا توفیق نصیب کړو، دا یقینا دا الله تعالی عنایت مهربانی او پیرزوونه ده چې دا تاسو دوستانو باندې وکړه تاسو ټول وایي الحمدلله. عزیزان ورونو، پیغمبر علیہ الصلات والسلام ته یو وفد راغی، نبی کریم علیہ الصلات والسلام نه تپوس کئ چې او دا الله پیغمبر دتا دعوت او دتا بلنه صدا چې دا رب ټول وډیرا او ټول سرمایدار دی مخالف دی، جاگیردار او نوابان دی مقابلے تراوت دی، رشتہ دار او قرابت دار دن ټول متنفر دی، تس خبره کې رسول الله علیہ الصلات والسلام جواب ورکو چې انما ادعو الی اللہ، زه یو مختصر لیکن قیمتی خبر کو چې او دا الله بندگانو
دخپل غاڑنا د انسانی بندگی دا بندنا او پندے او باسی او ټول ځان یو الله بزرگ او برتر بندگان او غلامان کئی. خبره مختصر دا وغدا چې انسان د انسان د بندگی نه خلاصو، انسان د انسان د غلامای نه خلاصو، او ټول انسانان په سوی او برابر انداز کې د الله تعالی بندگان جوړول غواړم. ای ورته چې خبره خو ډیره قیمتي ده، ډیره خوږه ده، خو دا خلک دی ولې مخالفت کوي؟ نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام جواب کې فرمایل چې نواب ځان له خدای جوړ دی، نمبردار ځان له خدای دی، وډیرا او جاګیردار ځان له خدای پټیلا او ډیر باندې ناش دی، او کله چې ټول انسانان غلط سوی دا الله بزرگ او برتر بندگان شي، نو په هغې کې انسان بیا د انسان مالک او آقا جوړی دی؟ جواب راکوئ جی، جوړی دی. اصاحب فرمائی وی ایک ہی صف میں کڑے ہو گئے محمود و ایاز، ایک ہی صف میں کڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بند رہا اور نہ کوئی بند نواز، د زمانے بادشاہ او داغ یو عام رعیت، محمود بادشاہ او داغ غلام ایاز دوارا، اللہ بزرگ او برتر تپ یو صف کے ادرے گی. پائے کی بیا د بندہ او د بند نواز، د بادشاہ او د رعیت، د حاکم او د محکوم، د آقا او د غلام سے امتیاز او فرق نشتا. او ودا خبره دی خلکو ته قابل قبول نه ده که زما مقابله کوي. هغه کسان وای نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ته چې مونږه قبلو، مونږه د تا ملګرتیا کوو. نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایل فبحا ونعمت، دا خو ډیره خبره ده، زما دې دست مبارک یو یو لاس کې دوی، لکه تاسو د محترم صاحب زده سے په دست مبارک باندې بیعت کوي، ما دې لاس مبارک کې لاس کې دوی یو ایمانی بیعت ما سره کوي. یو یو کس د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام دست مبارک کې لاس اگدی او کلمه وای چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله، نند تام انسانانو د بندګۍ پندې د غلامۍ غړوندې د غاړې نه وباسو، او یوازې الله والا د غلامۍ او بندګۍ پړې راخلو غاړې ته پرېدو. وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے، وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. صاحب فرمائی ککل دزان دیو اللہ بزرگ او برتر بن لک، قسم پا خدای دا بلا دیر خدایانو نبخلاص شے. قرآن کریم کی اللہ تعالیٰ فرمائی ضرب اللہ مثلا رجلن فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله. الله تعالى فرمائے زستا سر پوید پارا یو مثال در کوم د مؤمن او د مشرک، یو آغا سڑی دے چی زان دا پارے بلا خدایان جو کرے دی، بل آغا مومن دے چی دیو اللہ دولو یہ تو دا خدای یقی دے دا. اللہ تعالیٰ فرمائی ضرب اللہ مثل الرجل فیه شرکاء متشاکسون، اللہ تعالیٰ فرمائی مملوک یو دے، بند یو دے، نوکر یو دے، او مالکان بلا دیر دی، او مالکان دی ان دا سی رجلن فيه شركاء متشاكسون. امام ولي الله دهلوي رحمت الله عليه اغه ترجمه کوي متخالفون، چې دا غي خپل فتنه تم یو بل سره ملاوي دن کنه نه، دا شركاء خپل کې یو بل سره فطري اختلاف ته نازيده، چې کله تا دو مالکان داسي چې دا غي خپل یو بل سره دشمني. زنګ د شاه منصور شیخ صاحب فرمایل وي بس مرګري خو مېس کې به نیم کړي، یو بل ځان تراخ کې بل بل ځان تراخ کې میزبانه به وښلولې. الله تعالی فرمایي چه ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل،
بل داس مملوک تے داغ مالک معلوم دے بل داس مملوک تے داغ صرف یو آقا و صرف یو مالک دے اللہ فرمائی حل استویان مسلا دا دوار دا صفت پہ اعتبار باندے دا دوار دا مثال پہ اعتبار باندے تا سو نظر کے سویو برابر دی یہ جواب پخپل معلوم دے عقل سرا جواب چکل پارٹنر دا شرکا پخپل متخالفون وی بد طبیعت یو بل سر فطری اختلاف وی او یو کس په شریک داغوی نوکر او مملوک وی او بل سڑے چې داغه مالک اک یو دے او معلوم دے دا دواړه مملوکان کور کے برابر ندی اللہ تعالی فرمائی الحمدللہ مدعا ثابت شو بیا الحمدللہ چې دا تاسو واحد منفرد مالک حکمران حقیقی رب مربی منعم و محسن معبود و مسجود سوکتے جی اللہ تعالی حضرت مولانا قاضی احسان احمد شجاع آبادی رحمہ اللہ چاہتے تفوس کو چہ حضرت دا کلمے دا لا الہ الا اللہ مانا صدا حضرت قاضی احسان احمد شجاع آبادی جواب ورکی چہ گلاب ڈیر مانے لری چہ لا معبودا الا اللہ لا مسجودا الا اللہ لا مسجودا الا اللہ لا مشہودا الا اللہ لا مقصودا الا اللہ لا موجودا الا اللہ سوائے اللہ نب المسجود نشتا بغیر اللہ نب المعبود نشتا سوائے اللہ نب المسجود نشتا بغیر اللہ نب المقصود نشتا او بغیر دا اللہ نب الموجود ہی نشتا دا سمر موجودات سیدی ممکنات محی الدین ابن عربی رحمت اللہ علیہ فرمائی چھے دا ممکن خط تعریف دا دے چھے دا دا وجود وجود نہیں بل شمت رائحت الوجود دا بانے دا وجود صرف بوئی لگے دلے دے خواہ اللہ نا علاوہ دا سمرا موجودات چی دی دا دوی وجود وجود نرے دا پا مارس دا زوال کے دے دا بانے صرف دا وجود بوئی لگے دلے دے حضرت مولانا قاضی احسان احمد شجاع آبادی رحمہ اللہ دا کلمہ مانا حکلا چه لا معبودا الا اللہ بغیر اللہ نہ بل معبود نشتا بغیر اللہ نہ بل مسجود نشتا بغیر اللہ نہ بل مشہود نشتا بغیر اللہ نہ بل مقصود نشتا سوائے دا اللہ تعالی نہ بل موجود نشتا او مولانا شجاع آبادی رحمہ اللہ فرمائل ولا حاکم الا اللہ سوائے اللہ نہ بل حکمران نشتا حکمران سوکتے حقیقی حکمران حقیقی دے اقتدار اعلی مالک دا دے کلمے دا لا الہ الا اللہ مانا دا نبی کریم علیہ الصلات والسلام آ کسانو تا بیعت اک ایمان والا او دا کلمے پہ ویل چ اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسول آ کسان جی کی ناستل دا نبی کریم علیہ الصلات والسلام خدمت کے عرض کی چی دا اللہ پیغمبرا منننا غلے کئے صدقنا کوا آمننا بکا دا اللہ پیغمبرا منتاثر دیر احسانو کو زکستا دا خبر متصدیکو کو دا تا دعوت بان ملبیکو وی پتا مو ایمان نالو دا تا خبر مرشتیاو منلا تب زمونگ احسان منیو زمونگ با احسان من لی زکدا ہوئی زین کی داو چیگنی دا پیغمبر علیہ السلام ووٹنو دا پار سیاسی پارٹی جوڑائی او چی سڑے ور سر شریک شی نو لیڈر بے احسان منی نبی کریم علیہ السلام تے ویجی مونگ تا سر احسانو کو ستا پارٹائی کی شامل شو پیغمبر علیہ السلام ویجی اللہ دا خودر سادگان خلق دے جبریل امین ناغے یو نقد جواب راڑا اللہ تعالیٰ فرمائل یمنو نالیکان اسلم قل لا تمنو علی اسلامکم بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان پتا احساس بادی پتا نی کس بادی چه مونگ کلمہ وی دا ایمان مراوڑ دی تا زمونگ احسان مناو زمونگ احسان منشا او پیغمبرا صلی اللہ علیہ وسلم تا دوی تا اوائی لا تمنو علی اسلامکم ما بانی خپل اسلام مزبادی ما بانی احسان مجت لاوی ولی بل اللہ یمن علیکم الہداکم للایمان اللہ تعالی تا سبانے ددی ایمان پا حوالا مستقبل کے مسلسل احسانات بکی لیسے انہوں فرمائے چی بل اللہ من علیکم انہداکم للایمان خدای تا سبانے دا یو احسان کردے چی ایمان دا لدرکو
بس کله چې یو بندتا الله تعالی ایمان ورکو د جانب ته د الله د احسانو دروازه کولاو شوی دی وجه نه خدای تعبیر د ماضی د صیغه په ځای د مضارع په صیغه باندې وکړه چې ګلاب د دې ایمان په تقاضا تبر عظیم منزله دا یو بل احسانو منه تبر هوجنی سي دا یو بل احسانو منه تبر تراوی کې دا یو بل احسانو منه تبر الله الله وای دا یو بل احسانو منه تبر ختم قران کې دا یو بل احسانو منه کلمې د یمنو دا دومره لوی خیر د قران کریم په تعبیر کې ورکه مؤمنانو ته اهل ایمان ته تاسو ټول وای الحمدلله. نو فرمای الله تعالی چې قل لا تمنوا علی اسلامکم بل الله یمن علیکم الحداکم للایمان. الله تعالی پتا سبحان احسان وکي په مستقبل کې روانه زمانه کې لاجل ان حداکم للایمان او دا هغه احسانات باعث و محرک و موٹ و دادے پاغی بان باعث و موجب دادے چی اللہ تعالیٰ تاست ایمان والا نعمت در کردے نو دا ایمان زال یو نعمت خدا دا نور و نعمتون دا پارا پرمٹ و اجازت نامد دا بلا دیر نعمتونو پرمٹ دے دا بلا دیر تاست قبائل والا خو پرمٹ پا قدر و قیمت پوئی گئے کنا نو چی اے پی اے سیب کم پرمٹ ور کی دا غي قدر کی مستاسو نظر کې ډیر لوی او کم پرمټ چې الله تعالی ورکی د آخرت د خیر لپاره او هغه داسې پرمټي چې زړیږي هم نه او چې ته جمعه ترازی نو بیا پاغه پرمټ باندې یو نه ترک آخرت تور پورې کولې شي کته روزه نیسی یو نه لګاړې د بل په ور پورې کو کته حافظ په څو درې دی یو ترک مال د بل ور پورې کو چې هغه د آخرت په اعتبار باندې ډیر وقی او ډیر قیمتي دی. الله تعالی فرمایل چکل لا تمنوا علی اسلامکم بل الله یمن علیکم الحداکم للایمان. الله تعالی پتا سبحان مسلسل احسانات بکے مستقبل کی راتوں کے زمانے کی او داغی وجدادا چ اللہ تعالی تا تا ایمان والا نعمت درک. نبی کریم علیہ الصلات والسلام فرمائی ایمان آغا نعمت دے چ سوائے د اللہ نے بل سوک ورکول نشی پلار زویتا نشی ورکولے زوی پلار تا خزے خاون تا خاون دے خزے تا رور رور تا دوست دوستا نشی ورکول مگر اللہ چی اللہ تعالی غواڑی چی دے بندتا ایمان ورکون. فمن یرد اللہ ان یادیہو یشرح صدره للاسلام ومن يرد ان يذله يجعل صدره ضيقا حرجا كانما يصعد في السماء. الله تعالی فرمائے چې چاته زیرا دولر چې د ته هدایت وکوم د ترش د هدایت نصیب کوم د انسانیت او سړیتو پلارې لګوم د زړه او سینې کولاو کوم کلمې وینار پارا د ایمان د نور دل کې دول پارا او دې دا کلمو وای چې لا اله الا الله محمد رسول الله. الله تعالی فرمایي چې چاته زګرانو مشکل کوم داغه پزړه باندې مهر د جباریت ولګوم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. الله تعالى فرمائي دا غزل تقفل لكم دا غزل تجرن دواجوم دا غزل تدروازة بن لكم او دا ايمان راولو كلمة وين دا ورت دمر قرانو مشكل اختاركم كأنما يسغد في السماء. گو کہ وہ بہت تکلیف کے انداز میں آسمان میں گف رہا ہے. یا سغد بزرگان وئی چسل کے دے تصدقو تے پسواد کے مدغم شوی دا فصول اکبری نے کی چے باب تفاغل کے دا تکلف خصوصیت پروت وی خواہ او بے کلمہ دا فی ویلا کانما یا سغد ویلا سمانا زکر مخ پا برا خطل نسبتاً آسان دی خو آسمان کے ننوطل نسبتاً مشکل دی. اللہ تعالیٰ کلمہ دا فیوے کانما یسغد فی السما لکا پدی جس میں سلب کی چی دیر تکلیف سرور ننوزی خواہ. حضرت موسیٰ علیہ السلام تاسو ویخی لیسے نکن لگ جو اندے جواب رکھے ویخی تاسو تا پڑھن بھی ختم کیوں راغلیم خو بیمار حالت کے راغلیم بیان میں کوئے نشا اگا بیمار حالت کے میں دو گھنٹے بیان تاسو توکا سیدہ او نن یو صاحب زادہ سے بوئی چی درے گھنٹے بوائے بل صاحب زادہ سے بلگ احسانو کو وی دو گھنٹے بوائے
خو ما وی چې د مشر صاحب زاده صاحب خبره به ټول نه زیاته وکی او قیمتي ما غته ته فیصله وکا نو هغه وی چې یو نیمه غنټه کم اس کم وای نو ما وایم خو وایم خو الا کدا دوستان توجه سره ناس ته خبره زین اخلي نو تاسو خو ناس وی خی کنه جناب موسی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالی نے غواڑی یا رب علمنی کلمتن کہ اتقرب بها الیک اللہ تعالی ما تیو کلمو خایا ما تیو ورد وظیفو خایا چی پا غیبان تا تنیز دیشم استا مقرب جوشم اللہ تعالی ورطو فرمائے چی او زما محبوبا او زما پیغمبرا دا کلمہ دی روایا چی لا الہ الا اللہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے افضل الذکر لا الہ الا اللہ پاس کارو کے ٹول نہ بہتر ذکر پا وظیفو کے ٹول نہ بہترین وظیفہ پا اوراد کے ٹول نہ بہترین کلمہ لا الہ الا اللہ دا چر دی پوینا باندے دسلو کالو دپو کفر کافر پا یو سروینا باندے اسلام پا دروازن نوزی دسلو کالو پوخ کافر چکل دا کلمو وی چلا الہ الا اللہ بس فوری طور ورطا اللہ تعالی دروازہ کلاو کی چی دے اسلام پا دے دروازہ رہنے نوزخا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تا اللہ تعالی ہوئے چی تدا کلمو وی لا الہ الا اللہ سیدنا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام غرضو کو چی او زما پروردگارا دا کلمہ دش پی زما عبادت دے او درزم دعوت دے دش پی لگیم تا پی آدم لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ او اللہ دا دے کلمہ دعوت ورکوم دو رز ورزم دے فرغون دربار تا دو رز ورزم قارون تے اڑان لکوم دو رز ورزم حامان تے اڑان لکوم قبطیانو ستا منکرانو ملحدین تا دا دعوت وکم چه دا کلمه وای چه لا اله الا الله یواز الله حکمران منی یواز الله رب و مربی منی یواز الله مقتدر اعلی منی فرعون تپوس گئی قال وما رب العالمين ودا رب العالمين سو دے چه تمال دعوت را کے دے جانب تا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جواب کے فرمائے چه رب السماوات والارض وما بینهما جی رب العالمین دا دے اسمانوں مالک دے دزمکو مالک دے او دے پدامیت کے سمرچ دی کائنات دے طول مالک تے آغا رب طرف تا دعوت ورکون تا اس تا پتہ دا چه فرعون کل دے موسیٰ علیہ السلام دا جواب واورد آغا پل چاپیر ناس تا دوستان تا وئی چه ان صاحبكم الذي ارسل اليكم لمجنون ودا سره چه کم تاس تراغل دیو تاسو لدعوت درکی تاسو خپل جماعت و پاٹے کے شامل ای دا تاسو مرگرتیا و حمدردی آسل ای دا لیوانے دے جواب دا سوال موافق رانکو زور نظر رب العالمین دا ماہیت تا پوس کوم پا کلمی دا مات پختن کوم چه دا دیخ پل رب العالمین حقیقت را تا ہوایا او دے ما تا جواب داغ پا صفات را کئی چی رب السماوات والارض وما بینهما موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام داعی اللہ دا دعوت طریقہ بانے پوئے دو چی پا منی کسم مسئلہ کی چی زمنی کم مسئلہ و جگلہ پیدا شی ڈسپیوٹ اگی تا بزان ندین کے ورنہ اگا اصل حدف ترسیدل دا بدر نمعطل و سسپینڈڈ پاتی شی فزائر دی چی موسیٰ علیہ السلام اس داغی جاہل ذہن کے دا خبر آ چولا چی خدای دے ورکا پا ماہیت بان تعریف خود آغا چا کی جر سڑی علم پہ ہاتھا کولا شی کنا پروردگار بان چا علمی حاترات لے نشی سیدنا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹول وائے رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے دا زما امت کے زما امت باندې ټول زیات میرا باندې حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ زما امت باندې ټول زیات شفیق دے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ زما امت کے ټول لوی عالم او ټول لوی عارف دے او جی لوی چرتن معلومه ده جبريل امين ناغه یو موقع باندې نبی کریم علیہ الصلات والسلام تو چې الله تعالی له ګلېما چې ابو بکر نه پښتنه وکي چې ابو بکر رضی الله تعالی غنو الله نه خوشاله دی او کنه دی خوشاله حضرت ابو بکر الله تعالی تاسو کوي پیغمبره صلی الله علیه وسلم حضرت ابو بکر نه تاسو وکړه چې ته الله نه خوشاله
او کنی خوشحاله اصحاب زکر فرمائی خودی کو کر بلن اتنا کے ہر تقدیر سے پہلے خودی کو کر بلن اتنا کے ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے پہاضر جمع کے یا پغائب دوستانوں کی دامبیا کرام و صحابہ خزام نہ پدیخوا پتنشت اولیاء کے سمر پاکان بداسی علماء صالحین کے سمر پاکان بداسی کہ قیامت پورس بانے اللہ تعالی باغن تپوس کے بتا تیری رضا کیا ہے تس کے والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون اللہ تعالیٰ فرمائے آغا محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم چہ دا قرآن کریم اللہ جانب نتا سر راوڑے دے او آغا ابو بکر چہ چاڑن بے تصدیق کرے دے لنبے رد خبر بانے آمننا وصدقنا وے دے تا ملتفکر نرے کرے خوچ کل نبی ایک کریم علیہ الصلوۃ والسلام ورت دعوت رانک حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی غنو جواب کی چی یا رسول اللہ بالراس والعین دا اللہ پیغمبر پسر سترگو تا خبر کلی نوا ما منلی نوا نن چی تا ما تا خبر اکرستالم بنی گویا نام لے وازیم رم بنی جان فدازیم چی تب ما تا اشارک اوزبتا بانی سرکٹ کو ما حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی غنو پا یوم قبالی حضرت ابو بکر سر لگ خبر تیز اکرا نبی کریم علیہ الصلاة والسلام دے مٹی نونی سو وی عمر ابو بکر سر خبر تیز مکوا چھے کلماتا سو ٹولو تا اللہ والا دعوت درک نو تا سو ٹولو زما تکزیب کر ابو جا ابو بکر زما تصدیق کر تا سو ٹولو زپکانو ویشتم ابو بکر مالخ پل ترخ کی زائرہ کر تا سو ٹولو ززان نو شرلم ابو بکر رضی اللہ تعالی غنو مال ٹکانا و مقام راک عمرہ دیکھو دیو جن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دعا بکولا چو زما پروردگارا چه دے اسلام پا حوالا بان چار سمر احسانات کرے دی ما در طول بدل دنیا کی خلاص کرے دا عمر فاروق اسلام دا پار زان قربان کرے ما بدل خلاص کرے دا حضرت عثمان ولی پلزار قربان کرے مائے بدل خلاص کرے دا صحابہ کرام خپل وینی تو کرے مائے بدل خلاص کرے دا خو کریم خدایا دا ابو بکر دا بدلے پر کول نظر قاصر امتیخ پل رحم و کرم سر بدل خلاص کی اللہ تیخ پل رحم و کرم سر بدل خلاص کی آغا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ دش پہ ناس دے دعا گانے کی عبادت کی او بیا آواز کی چیا من غایت معرفت ہی القصور عن معرفت او آغزاتا چستا انتہائی پہ جنگل دادا چی سر اقرار و اعتراف کی دا تقصیر و کوتا اعتراف چی ما غبدنا کا حق عبادت کا وما غرفنا کا حق معرفت کا واللہ تعالی چی دا تاسنگ عبادت پکا دے منگ پا غانداز عبادت انکلیشو او ستا چی سنگ پہ جنگل پکا دا پا آغانداز بارے منگ ان پہ جندیشوی سادی بابا فرمائے اے برترس خیال و قیاس و گمان و وہم اے برترس خیال و قیاس و گمان و وہم وظہر چ گفت اند شنی دے مخوان دئیم دفتر تمام گشت و بپایا رسید عمر ما ہم چنی در اول وصفے تو مان لئیم پروردگار کتابوں نہ مخلاص کر دفاتر و دیواروں نہ مخلاص کر مکتبے و لائبریرے مچان کرے ما بدنا عبادت خانے میں پہ عبادات و بانستر کرے اللہ ستاد پیجن گلائے باب کے لا اس منگ پا پرائمری کلاس کیو اول تشیوی نیو خواہ لا پا رف کیو اول تشوی نیو لا پا ادنا کیو اول تا او اللہ تعالی دے رحم کی مون چے لوگوں دے دو سلور رکات زیادی منزو کو تب وائی گی نیز زمانے شیخ عبدالقادر جیلانی رانے جوڑ شکا جی مونگا خوزان مڑکا سمو زان مڑکا ترو سم لا اللہ تعالی پی جندل ندے او دا یو دا سی کانٹینیو سو بلا انقطاع سفر دے چی تر قیمت دے ام جون نی بیام دو خزید معرفت انتہا ترسی دے نشی یا من غیت معرفتی القصور عن معرفتی یا من غیر نہ عرض میں کہو چه فرعون جواب ہوئے کہ اخبر چاپر چل کے ناس تو کسان ہوتا چه ان صاحبکم اللذی ارسل الیکم لمجنون وی دا سرے چه دا تاستے دعوتو بلن راوے دا دا
د تاسو مرګرتیا غواړي او ځان سره مشرکی دالې ونی دی. حضرت موسی علیه الصلاه والسلام دویم جواب ورکړي په اصل مدعا باندې. د اصل سوال دویم جواب ورکړي کی دې چې دا جاهل او ناپوه سره پوه شي چې دا دې په صفاتو ولې جواب ورکړي په ذاتیاتو نشي ورکولی. ورته اوې چ ربکم و رب آبائکم الاولین تمانا دا رب العالمین تبوس کے دا آغا مالک و کمران حقیق دے چ دا تاسو مالک دے دا تاسو دا آباؤ اجداد مالکو دا تاسو مالک دے دا تاسو دا اصول و دا جرد مالکو. جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام عرض کی چو پروردگارا دا کلمہ دروز زما دعوت دے دا شمیم عبادت دے دا شپی لگیا امتا پیادوم لا الہ الا اللہ دروز فرعون توردم غتے وائم چ گلاب داؤں وائے چ لا الہ الا اللہ. اللہ دا خو دیر آسان وظیفہ دا دیر دا دیر آسان لگوائے کا موسیٰ علیہ السلام وی دا دیر آسان وظیفہ دا. اللہ تعالیٰ جواب کیوں فرمائے ولیکنی سہلتها لکا دا ما تا دا پارا آسان کرد او زما پیغمبر او موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دا ما تا دا پارا تسہیل کرد کنی چاہتا چی ما گرانا کرد فرعون لاو لشکر سمیت یو وارد دیوی نا تا تیار ندی تا ورطا زانش تلے کو اگر یو زل دا اقرار کی جلا الہا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فوراً دا اللہ تعالی حمد و ثنا ہوئے نو عرض میں کو دا تاسو خدمت کی چی دا عبادات چې الله تعالی توفیق درکو ایمان الله تعالی مونږ ترا کړی دی دا الله تعالی مونږ سره احسان کړی تاسو ټول الحمدلله وای اساس زکه فرمای وای ملت منی کې خدمت سلطا حمی کونی ملت منی کې خدمت سلطا حمی کونی منت شناس زو کې به خدمت بداشت په خدای باندې احسان ماراو چې زه عبادت کوم لکه وګوره د بادشاہانو کار چې بادشاہ لکه پرې وینځي د بادشاہ په کور کې جاړو وي د بادشاہ د موټر ډرایور دی هغه ته موټر والا دروازه کلاوي هغه ته تکیا او چای نماز چي هغه ته قالین او بچونا چي هغه ته خوراک او چای تیارې. اوس د دې نوکر په بادشاہ سره احسان شته دې د بادشاہ احسان به منی چې دې خدمت کې ساتلې دې نو مونږ عزیزانو ته الله تعالی احسان مند یو چې الله تعالی مونږ ته ایمان نصیب کو او الله تعالی د عبادت کول توفیق نصیب کړه او د دې عبادت ادایګي سره سره الله تعالی نو یره لرو دومره عظیمه لکه څومره چې تیرې دل حضرات صحابه رضوان الله تعالی علیه اجمعین سیدنا حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ د شپې جمعات کې ناشته یو صاحب فرمای جمعات راغلم یو سړی تیار کې ناشته تلاوت کې د قران کریم ما ورته وکې خو حتا بلغ قول الله سبحانه وتعالى تر دې چې دې پورې ورسېد چې ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. الله تعالى فرمای ما د مؤمنانو دا غوی بدنونه دا غوی مالونه دا ټول خرید کړي دی او بدله کې به جنت ورکوم. د مؤمن بدن بچاد پاره چا د پاره جی د مؤمن بدن بچاد پاره د مؤمن مال بچاد پاره د مؤمن اولاد بچاد پاره یعنی دله چې خدای سور کړی دی دا بطول دا الله دا پاره ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه بدلك الله تعالى بدوی ته سشي ورکي سشي ورکي جی او وګورئ تاسو یو مسله باندې پوهیږئ دی خو وګورئ جی دا غړې چې دا د نقد قیمت باندې خلم دی ته فقها وای مبيعا او کم نقد قیمت چې ورکوم اغه ته وای سمن. اوس کدا غړای نه کیسه ثابت شو غړای به اده جوړ نه ختمه ده او که هغه سمن او روپای کوټه ثابت شوي نو به نه ده ختمه هغه دریوال لوټ بتاله بیا واپس در کیو ته به صحیح پاکستانی نوٹ ورکی ګلاب دا نوٹ ته کوټه ده. اوس الله تعالی فرمای چې ګورستاسو دا جان او مال دا مبیع ده لکه دا غړای او ما والا جنت دا د هغه سمن عوض بدلاو کمپنسیشن ده دا داغی قیمت ته نو اس وګور غلابا چې کلمه بیا کې نقصان ناشي نو د سره کانټریکټ او عقد ختم دی.
هغه بیا ختمه ده. اوس الله تعالی دومره حکیمانه خبره کړې ده چې ګوره ته کم جان لګې ما د پاره او کم مال لګې ما د پاره که هغې کې سکټ کسور پیدا شه نو بیا به زه واپس کوم بیا به مې در سره ختمې ښه کانټریکټ به ختمي. حضرت ابوبکر رضی الله تعالی د آیت تلاوت کړ او حضرت امیر مکرم دامت برکاتهم تشریف فرما دي. مفسرین لیکي چې آیت نازل شوی هم د حضرت ابوبکر حق کې دی. ولس مریونه وینځي دا په زرګونو روپو قیمت باندې واغستې مسلمانانو د کافرو وډیرګانو په لاس کې هغې ګویا مشدود او تړلي وو. حضرت ابوبکر په قیمت واغستله او ټول الله دپاره آزاد کړ. حضرت بلال، حضرت سمیہ بنت خیاط، حضرت عمار ابن یاسر دا خلق ټول حضرت ابوبکر په قیمت اغست دي او الله دپاره آزاد کړی دي. آیت نازل شو الله تعالی وچ ر دی خلکو جان او مال مار جنت بدله کې د دنیا اغست دي. حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ تلاوت کړی دی آیت. آغا صاحب فرمائے فمذایب کی سڑے شوروش جڑائے کولا مائے دشناخو پی جن گلے دیر تقاضا اکرا خود تور تم دو وجما ان پی جن دیشو او ٹولش با دا سڑے قرار نشو جڑائے ان درولا خطاج سباشو رنائیو لگی دا او زراغلم دے سڑے خواتا فیضل انا بی ابی بکر رضی اللہ تعالی غنہو ما او قتل چه سیدنا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی غنہو دے ما ورتا اوے چه او دا اللہ بند او انت تکی و فیک اون